بلکې تبه د گریوان تلاس ورې او تر سوچ ته به اتفاق وي تر سوچ خپل کامی ته ریکونه ته خپل کمزوري وي تر هغه با دا ظالم بیا تا تھا ستا گریوان تلاس لري ستا کورونو ته بدر دي ملګرو زمونږ د پښتو روایت دي چې د ماشام نه پس زمونږ خپل د کور زوی ورور خاوند هم کور ته راځي نو چاول کور دروازه وټکوي تپوس د نه کیږي چې څوک یې هغه به یو ځل د ځان نشاندهی کوي چې زه پلان کیم زمونږ کورونو ته په شپې په زرګاو په لکاو واره خلک را ننوتل زمونږ د مندې او د خوندې په مخشه یې تشددونه کول زمونږ هیڅ پروا نه ساتله د دغو ټولو بدبختیو نه د دغو ټولو نشودرېږی انشاءالله په شپږم دسمبر په جینا پارک کې به د پی ټی ایم جلسه وي تاسو به ټول راځئ هلته به د پښتنو یو لویه غونډه کیږي هلته به د کراچۍ د پښتنو د یو وینې د دوی په مزدورۍ کې د دوی سره ظلم په انکروچمنټ کې د دوی سره ظلم په منډیو کې د دوی وژنې په کاروبار کې د دوی سره زیات دوی سره به ته د دغې ټولو د خاتمې لپاره به په غټه توګه ټول پښتانه یو آواز یو قدم او په یو ځای سره کښېني تاسو ته ټولو ته دعوت دی تفصیلي تقریر او تفصیلي خبرې به هلته کوو دا صرف ستاسو سره ملاقات په ډېر وخت نه پس کراچۍ ته راغلی یو او ډېر په درانه زړه ډېر په پښتانه زړه ډېر د مینې په زړه باندې درته راغلی یو ټول زموږ له اړخه ستړي مشي ومنئ خدای مو آباد لره خدای مو خوشحال لره دا ډېر وخت به دلته مړی شوي وي زه به نه وم راغلی الله دې ټول وبخښي څومره ودونه شوي وي خدای دې هغه ټول بختور کړي انشاءالله زموږ کام